بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نام د رب ذوالجلال چې مهربان او بخښونکی ذات دی. نن زموږ د وین ورډ یا ام اس ورډ اوم لیکچر دی او په دغه لیکچر کې نن موږ پاتې برخه وایو. اوکې نو زه راځم وین ورډ ته. صحیح ده. کله چې دې ته زه راغلم ګوره موږ نه دغه برخه پاتې وه د فنټ، دغه برخه موږ نه پاتې وه د فنټ. دې کې موږ نه دوه برخې پاتې وي چې یو چې دی سیټ اس ډیفالټ دی او بل چې د ټیکس افیکټ دی. نو موږ دغه دوه کوم ټاپک چې دي په دې به موږ بحث کوو، دغه دوه ټاپکو باندې، او انشاءالله په راتلونکي لیکچر کې به موږ ایډوانس وایو. صحیح ده. ځکه چې بیا ویډیو چې دی لنتي کېږي، معنا ویډیو اوږدېږي او ښه خبر نه چې ویډیو اوږده شي. صحیح ده. نو زه راځم سیټ اس ډیفالټ څه معنا لري. دغه فارمیټ چې ته ګورې که نه، دغه فارمیټ یاره فرضي مثال فرنٹ سټایل دی ریګولر وي، فرضي مثال سایز دی نارمل وینډو د خوا نه 11 راځي، همدارنګه بولډ وي که بولډ نه وي، او دغه چې انډرلاین سټایل چې دی دا د نن وي، او فرنٹ کلر چې دی اټومیټیک وي. دا د کمپنۍ نه خوا نه دغه فارمیټ راغلی دی. صحیح ده. د کمپنۍ نه خوا نه چې راغلی دغه فارمیټ چې راغلی دی، کوم فارمیټ چې دی دا د دې کمپنۍ د خوا نه یا د وینډوز د خوا نه دغه فارمیټ دی. اوکې موږ غواړو چې یاره په دې کې موږ تغییر راولو. دغه د وینډوز د خوا نه چې یا دغه کمپنۍ د خوا نه چې دا کوم فارمیټ راغلی دی که موږ تغییر راولو، نو ته راوستی شي. زه ورته یم یاره سایز زما ریګولر شي، دا د 2 شي. اوکې او دغه سټایل چې دی دا زما ریګولر نه وي، دا د بولډ وي. اوکې دا د همیشه بولډ راځي. صحیح ده. او فرنٹ کلر دی سره کوم وي، نو فرنٹ کلر دی همیشه څنګه وي یار؟ داسې کلر دی وي. فرنٹ کلر دی داسې وي. اوکې او انډرلاین سټایل د څنګه وي؟ انډرلاین سټایل چې دی دا دی وي داسې کلر کې، دا په دې کلر دی یاره انډرلاین هم وي. اوکې او بله څه خبره، که دې وخت کې زه اوکې وهم نو اوکې څه معنا لري، او که په دې وخت کې از سیټ از ډیفالټ وهم نو دا څه معنا لري. صحیح ده. زه لومړی دا اوکې وهم، تاسو ته بیا زه فرق ښیم چې فرق پکې څه شی دی. که دې وخت کې زه اوکې وهم نو ګوره ورته که زه دا لږ غټ کړم، یو ګوره ما هغه سایز کوم سایز چې ما ورکړی و دلته زه ورکوم، ما لږ غټ کړم چې تاسو ښه ښکاره شي. دلته که زه ورکړم چې سمیم ساحل. اوکې سمیم ساحل مې ورکړو، ګورئ بولډم دی. اوکې ګورئ دې نه بولډ علامه پرې راغلې ده، او ګوره انډرلاین هم شوی، ګوره انډرلاین هم شوی. ولې دلته ما هغې ته ویلي دي چې یاره ته به داسې کې، خو که چیرې په دې وخت کې زه یو نیو پیج کولاو کما، نو نیو پیج به څنګه کولاوئ؟ شارټکټ ما تاسو ته پخوا ښودلی و چې کنټرول ان به ووهئ. د کنټرول ان څه شی دی موږ سره هلکه؟ کنټرول ان به ووهئ. څه به ووهئ؟ دا به تاسو ته بیا ولیکم. کنټرول پلس وچ ان، کنټرول پلس ان چې تاسو ووهئ دا د دې شارټکټ دی چې موږ نیو پیج راوستی شو. هلکه څه شی کولی شو؟ نیو پیج راوستی شو. نو که کنټرول ان زه وهم ځوانه نو نیو پیج به راشي. خو که په نیو پیج کې زه لیکنه وکړم ما زه یم چې سمیم ساحل، سمیم ساحل. ګوره سمیم ساحل ما ولیکل، او ګوره نه بولډ دی او نه انډرلاین دی. ولې نه دی؟ هلته ما اوکې بټن وهلی وه، هلته ما څه وهلی و؟ اوکې بټن وهلی و. ګوره ځوانه دې کې دا ګورې انډرلاین هم دی، بولډ هم دی، هر څه دي، خو ګوره دلته نشته. دا به زه ډیلیټ کړم، دلته نشته. ولې نشته؟ علت یې دا دی چې هلته ما څه وهلي وو؟ هلته ما په دغه آپشن کې اوکې بټن وهلی وه. چې څه بټن وهلی وه؟ اوکې بټن. خو که زه څه وهمه چې سیټ از ډیفالټ، که دې باندې زه کلیک کړم ما ته به څه وایي؟ وایي this document only، یوازې همدغه ډاکومنټ، یوازې همدغه ډاکومنټ دله په دې شکل باندې برابر کړم. زه ورته یم نه، all document based on the normal template. معنا نه دا څومره پیجونه چې دي باید ټول پیجونه داسې شي. نو څه ګوره چې ټول پیجونه داسې شي، په دې کې زه نوې لیکنه کوم، ګوره په دې کې دا زه نوې لیکنه کوم، ګوره ټول هماغه شانتي. سوري دا بیخي دا کټ کوم، کټ کوي څنګه سره چې سره په ډبلیو کنټرول ډبلیو سره کټ کېږي، دا دی والا کټ. اوکې نو په دې وخت کې څنګه چل کوم، ګوره سیټ از ډیفالټ به زه ووهم، هر څه مې کړي دي. زه به راشم دې ته او بیا به ووهم دا سایز به ورکړم، سر نه ورکړم سایز نه، بولډ دی وي، اټومیټیک کلر به دې ځل بیخي چینج کړم، دې زه ورته دا کړم، او سیټ از ډیفالټ به وهم. زه ته آل ډاکومنټ اونلی. اوس ورته ګوره په دې وخت کې زه نیو ولم، کنټرول ان وهم چې نیو مې واغسته، کنټرول ان سره نیو چې نیو مې کله واغسته دې وخت کې دا لږ غټوم. صحیح ده. چې غټ مې کوسه ته ګورئ سمیم ساحل، سمیم ساحل. ګوره سمیم ساحل مې وکړه که نه، وګوره بولډ هم دی او انډرلاین هم دی. انډرلاین هم دی، انډرلاین آپشن باندې پاتې شوی کوشته وټ ایور داسې
صحیح ده او set as default all document only صحیح شو وګور انډرلاین هم شو انډرلاین هم دی لکه او بلټ هم دی که زه اوس نوی پیج بل واخلم ګوره بل پیج هم زه لیکم چې علي is a good boy وګورئ انډرلاین هم دی بل هم دی د set as default دغه طریقه ده زم نه جی یاره دا دی پس څه شي نارمل شي دا دی پس څه شي نارمل شي ما کپنی ساین چې سره غیره ماغه دي شي زه بیا راځم یو ولس نارمل کومای او څه کوم اټالیک هم کوم ریګولر کوم څه شو فرنٹ سټایل څه کوم ریګولر کوم اوکی او بیا راځم فرنٹ کلر څنګه چل کوم فرنٹ کلر یاره بلیک همیشه بلیک بید وی کنه او انډرلاین سټایل چې دی دا راځم نن کوم صحیح ده دا نن کوم چې ماته ماغه نارمل لګا کو په دې وخت کې زه اوکی و ماته به جست دغه پیج خو که بیا زه نه پیج کولاوم نو بیا به ما پخوانۍ خبره وي نو څنګه چل کوم زه مېره set as default ته راځم ما د څه this document only یوازې دغه ډاکومنټ زه په دې حالت کما دا نور به هماغې حالت وي هماغې حالت کې زه نه ما ته ټول لومړني حالت ته راوله all document based on the normal template معنا ما ته ټول لومړني حالت ته راوله زه دې وخت کې اوکې بټن وهم چې اوکې مې وله او ګوره ځوانه یولس کې راغه بلټ نه ده انډرلاین نه دی ما ته پس خپل حالت ته راوستو ګورئ نه وستو ځوانه راوستو ښه نو معنا دا چې موږ په دې درس کې د set as default فنکشن چې کوم دی دا موږ کمپلیټلی زده کړو دې کې خو بس مشکل نه وي ښه اوس زه راځم ټیکس افیکټ ته زه راځم چې ټیکس افیکټ څه معنا لري کو ټیکس افیکټ باندې زه کلیک کوم نو په دې کې دوه خبرې دي چې یو ته ویل کېږي ټیکسټ فایل او بل ته ویل کېږي ټیکسټ آوټلاین نو دغه دوه خبرې موږ سره کمې زده کوو دغه دوه خبرې څه دپاره پکارېږي نو موږ نن د دې باره کې څه کوو بحث کوو نو دا ډېر ایزي دی یار ته به څنګه چلو کړي فرضي مثال دلته زه یو لیکنه کوم زه لیکم فرضي مثال بوک اوکې بوک مې ولیکل زه کنټرول ای وام ګورئ منځ ته راولم دغه آپشن چې دی که نه دغه آپشن د دې شارټکټ څه شی دی خبرې د دې شارټکټ تاسو اسانه وهلی شئ کنټرول ای او کنټرول آر کو دې باندې داسې کلیک کوم ګوره ښه دې باندې کلیک کوم زه کنټرول آر کنټرول آر باندې ګوره داسې وړي پام دی کله خو وړي کله به دې خو راوړي معنا دا چې د اول او دریم دا په څه باندې کېږي په کنټرول آر باندې اخوا دې خو وړي خو که ته وایې چې لکه دویم او څلورم دا په څه باندې وړي نو دې باندې کلیک کا او په دې وخت کنټرول ای ووهه او ګوره خبره سیده ځوانه کوله ده ګوره داسې وي اول او دویم معنا تاسو دا د دیز نه هم کولی شئ په ماوس باندې د دیز نه هم کولی شئ دیز نه هم کولی شئ دیز نه هم کولی شئ او د دیز نه هم کولی شئ خو او که تاسو غواړئ چې د کیبورډ نه کوئ نو کنټرول ای او کنټرول آر شارټکټ دی اوکې ښه زه اوس راځم ما بک ولیکل ځوانه او دې دا له غټولو طریقو خو مې دله ښودلې که نه هلکه د دیز نه هم غټولی شئ شارټکټ مې ته ښودلی و چې کنټرول شفټ ډاټ بټن به ووهئ نو غټ به شي ښه دې وخت کې زه راځم ډیزاین ته او په ډیزاین کې راځم پیچ کلر ته او یاره دې ته داسې یو کلر وکړم اوکې کلر مې ورکړو ښه چې کله مې کلر ورکړو بیا راځم هلکه هوم ټایپ ته او په هوم ټایپ کې راځم ګوره دلته راځم تاسو دې نه هم کوو دا به زه لږ دغه ته کوم که نه سیټ لکم ستاسو ته ښکاره شي او بل دا ما ډېر غټ لیکلی دا به زه لږ وړوکی کړم وړوکی مې کړه په کنټرول ای باندې کنټرول آر باندې بیخي دې سیټ له مې کړه او دې وخت کې زه راځم ګورې وګوره دا یو بیل ډیزاین دی وګوره دا بیل ډیزاین دی دا بیل ډیزاین دی دا بیل ډیزاین دی دا بیل ډیزاین دی دغه ډیزاین ته وګوره څومره ښه ډیزاین دی دغه ډیزاین د کوم ځای نه راغی ځوانه دا خپل ډیزاینونه دا خپل څه دي ډیزاینونه دي دې نه ته ورکولی شي خو زما کار دلته نه دی زمونږ کار چېرته دی زمونږ کار کو راشي ته آوټلاین ته راشي او په آوټلاین کې ویډ ته راشي او په ویډ کې مور لینس ته راشي نو ځوانه تا ته دوه خبرې راشي فارم ټیکس افیکټ هغه موضوع چې موږ کما دلته ورته اشاره کړې وه ټیکس افیکټ نو هغه موضوع به دلته راشي ښه دغه دوه خبرې اوس راغلي او پخوا موږ ویلي چې ګوره په دې کې دوه خبرې دي ټیکس افیکټ ته راغلم دوه خبرې پکې دي یو ته ویل کېږي ټیکس فایل او بل ته ویل کېږي ټیکس آوټلاین صحیح ده او که دلته زه وګورم ګورې فارم ټیکس افیکټ کې څو خبرې دي ټیکس فایل دی او ټیکس آوټلاین دی که ټیکس افیکټ ته زه راشم صحیح ده او په دې کې نن زه والم خبره ختمه بیخي غیبېږي نن فایل نو فیل که په نو فیل زوال نو فیل کې څه ختمیږي څه سره نو فیل سره خو که سالډ فیل والم نو ماته به څه ماته به راکړي دې ته کلر ورکړي زه ما کلر ورته ورکوم ګورئ فرض مثال کم کلر ورکړي یاره زما خوښ دی کم کلر ها زما دا کلر خوښ دی ورمې کو صحیح ده بیا څه وایي هلکه ته څه وایي ټرانسپیرنټ ښه
ترانسپیرنسي څه ته ویل کېږي ترانسپیرنسي څه ته ویل کېږي دې ته ویل کېږي تتول او څه شی زیاتول معنا دې سره تتکیږي دارنګ څه کېږي تتیږي معنا کمزوري کېږي او تیزیږي ته ویل کېږي شی ترانسپیرنسي دې ته ویل کېږي ښه زه څه وایم زه یم یاره صحیح ده سولید فیل باندې خو پوه شوم زه یم یاره ګریډینټ فیل چې ته ویل کېږي نو که ته ګریډینټ فیل ته راشي نو وګوره په ګریډینټ فیل کې ته ښایسته ډیزاین ورکړي دا خپله مې یو ډیزاین دی ته وګوره ورته څومره ښایسته ډیزاین دی ښه زه یم راځي ډیزاین ورته ورکوم صحیح ده زه یم یاره ګورې داسې ډیزاین ورته هم ورکولی شي ډیزاین ته ګوره داسې ډیزاین ورته هم ورکولی شي وګوره داسې یو ډیزاین کو زه راشم پارټ ته پیټ داسې ډیزاین ورکولی شي اوکې کو لینر ته راشي داسې ریډیال ته راشي داسې ریکټنګولر ته راشي ریکټنګولر داسې شکل ورکوم ورته هر رقم ډیزاین ته ورکولی شي ښه زه ورسره اوس کومه طریقه کوم زه یم یاره دغه پنسل چې دی که نه دغه پنسل دې ته زه داسې ډیزاین ورکوم دې ته داسې رنګ ورکوم صحیح ده دغه پنسل ته چې دې ته داسې ډیزاین ورکوم داسې دغه پنسل چې ګوري که نه دې ته زه داسې ډیزاین ورکوم داسې او دغه پنسل چې دی که نه دې ته ورکوم داسې ډیزاین ورکوم اوس څنګه چل کوم ګوره ښه دا لږ داسې کومه دا به پسې داسې کومه او دا به پسې دلته راړم وګوره سره کې مې چې بدلې را بدلې ځوانه ډیزاین به هغه شانتي کېږي که ته غواړې چې دا پنسل اضافه کړي ګورې دې سره دې بټن سره اضافه کېږي ګورې دې بټن اضافه کېږي دې ته ورکوم کم کلر دې ته ورکوم دا کلر وګوره ورته ځوانه خیال دې او ګوره داسې یو ډیزاین مې ورته ورکړ سره کوم چې ستا خوښه وي د دې ځینې ځوانه ته کولی شي ښه که په دې وخت کې ته راشي ټکس آوټلاین ته راشي په دې کې سالډ ته راشي ته ورته بل کلر هم ورکولی شي هر رقم کلر ورته ورکړي که دې کې ته ګریډنټ ته راشي نو په دې وخت کې ورته ته داسې ډیزاین هم ورکولی شي دا وګوره دا مختلف ډیزاینونه دي سوري اول به دې ګریډنټ ته راشم په دې ګریډنټ کې وګوره موږ داسې ډیزاینونه هم ورکولی شو دې باندې زه اول کلیک کوم په دې به کلیک کړي بیا به دلته راشي یم چې دا څنګه کار نه کوي صحیح ده او داسې یو ډیزاین هم ورکولی شي داسې ځینې دا خپل نه دا ګریډینټ کلرز دا د څو کلرونو جوړ شوي ګوره په دې کې 3 کلره استعمال شوي دي صحیح ده ښه زه راځم په دې وخت کې زه راځم اوکې ټکس آوټلاین ته راځم نو په دې کې د سالډ ته راشم دې نه هم کلر ورکولی شي لکه چې سره کوم کلر ستاسو خوښې ورکولی شي که زه ګریډینټ ته راشم د هلته هم ورکولی شي وګوره څو کلر دي مختلف کلر ته ورکولی شي داسې ورکولی شي داسې کلر ورکولی شي سره کوم کلر چې تاسو خوښه وي ورکولی شي نو دا نن زموږ ورځې درس و خو زه غواړم په دې کې تاسو ته یو ډیزاین وکړم صحیح ده زه کنټرول ان وهم کنټرول ان سره دا لږ غټوم او په دې کې زه وهم بک مې ورکړه صحیح ده که نه راځم ډیزاین ته او په ډیزاین کې زه پیج ته راځم او پیج کې داسې یو کلر علم اوکې داسې یو کلر علم او په دې باندې کلیک کوم په دې وخت کې راځم هوم ته په هوم کې راځم دې ټایپ ته صحیح ده دا مې واخیسته فرضي مثال دا مې واخیسته او په دې کې زه راځم آوټلاین ته او په آوټلاین کې څه ته راځم ویډ ته راځم په ویډ کې مور لینس ته راځم اوکې چې کله راغم دې ته که نه ښه دا خو مې واغستو مې اغوستو صحیح ده دا زه ګریډینټ علم صحیح ده ګریډینټ مې واغسته دا ټول ډیلیټ کوم دا پنسلونه دې ځینې ډیلیټ کولی شي دې نه کټ کولی شي ما دوه دانې پرېغوسته د یو ته چې دی که نه سپین کلر علم او د بل ته چې علم بلیک کلر علم بلیک کلر مې ورته واغوست سوري وګوره دې ته ما داسې یو ډیزاین ورکړ وګوره دې ډیزاین ته پام دی تاسو به اکثره ځینو کې لیدلی دې ډیزاین ته وګوره لاندې دغه ساحه توره پاس ساحه څه سپینه داسې یو ډیزاین ورکولی شي که زه غواړم یو بل رقم ډیزاین ورکړم کنټرول ان وهم بل ډیزاین ته ګوره ښه کنټرول ان سره زه بل ډیزاین وهم که زه وهم بوک اوکې او دا زه لږ غټ کړم صحیح ده او په دې وخت کې بیا راشم ډیزاین ته او په ډیزاین ته راشم دغه کلر ته او په دې کې راشم هوم ته په هوم کې راشم دغه آپشن ته او په آوټلاین کې راشم ویډ او په ویډ کې راشم مور لینس ته راشم او په دې وخت کې زه راشم ګریډینټ ته راشم دا ټول به ختم کړم صحیح ده ځوانه او په دې وخت کې به د یو ته والم وایټ او د بل ته به والم څه شی لکه بلیک صحیح ده اوس ته ګوره
او زه به لاندې راشم بس څنګه چې ډیزاین چې تاسو خوښه وي تاسو هماغه شان ډیزاین ورکولی شئ سیده دا به زه نو فیل کوم دا نه دي زه به راشم دلته به راشم سیده ګوره داسې یو ډیزاین داسې یو ډیزاین ته کوم تاسو اکثره مطبع ته لاړ شئ که نه تاسو به داسې یو ډیزاین لیدلی وي بیا څنګه چې داسې کار یې کړی وي بیا راغلی وي دغه ته راغلی وي ډیزاین ته راغلی وي او په ډیزاین کې فایل ته راغلی وي بیا دا سپین کړی وي نو ته وایې چې دا څنګه چل یار یو مطبع ته لاړ شي ته چې وګورې بوک یې لیکلی وروره لاندې نیم نه یو پاس وي نو ته که دا یې سره کم کړی دی نو دا یې د دې طریقې نه کړی ځوانه ګوره موږ څنګه وګورئ په کنټرول زیډ سره راشم ګورئ کنټرول زیډ سره راځم اوله کې داسې ساده کتاب وکړو نو بوک ما لیکلی و که نه آفرین نو ګورئ دلته خو ما نو فیل والی ته به دلته راشي په دې ټکس فیل کې به راشي ګرین ته به راشي په ګرین کې به دوه واخلې یو به سپین کې بل به چې کې دا کې وګوره داسې به شي داسې شو بیا په دې وخت کې هو دغه ته راشه ډیزاین ته راشه په ډیزاین کې دا د پیج رنګ چې دی که نه دا سپین که وګوره داسې یو ډیزاین راغی نو تاسو حیران اوسئ چې که دا ډیزاین یې څرنګه کړی دا ډیزاین یې د دې ځای نه کړی دی نو تاسو چې څنګه خوښه وي هر رقم ډیزاین کولی شئ هر رقم ډیزاین کولی شئ نو نن زموږ د ورځې درس همدغه درس سو بعضې ویډیوګانو کې موږ نه سپیلنګ مسټیک وشي یو شی وي هغه یو رقم لیکل کېږي سپیلنګ دی انسان دی غلطیږي مانه یو بل سپیلنګ مانه لږ مسټیک شوي نو بیا خلک ډېر زیات ګیلې کوي څوک ویل سرجي دا دی غلط کړی دی او دلته تا لږ سپیلنګ مسټیک کړی سپیلنګ مسټیک مهم نه دی ځوانه بعضې وخت انسان دی سپیلنګ مسټیک وشي خو هغه کم د هغې چې کوم فنکشن دی ما تاسو لا فنکشن ښه صحیح ښودلی دی نو د دې مهمه خبره نه کو سړي نه لږ سپیل مسټیک وشو پروا نه کوي دا خو کیبورډ دی بعضې وخت نه سپیل مسټیک کېږي نو هغې لپاره تاسو زه ډېر زیاته بښنه غواړم انسان دی غلطي کېږي ځکه زم چې تاسو ته کله ویډیو جوړوم زه ځان ته ټول پکې هر څه بندوم تر څو زما دا اواز تاسو ته ډېر زیات ښه ورسېږي تاسو زما په خبره باندې پوه شئ دومره سختي چې زه برداشت کوم صرف دې دپاره صرف د الله د رضا په خاطر چې زما خیر نورو انسانانو ته ورسېږي څه چې ما ته یې زده دي هغه به نورو خلکو ته یې زده شي صحیح ده ځکه زیاتره دغه ویډیوګانې زه صرف سپیشلي د هغه روم دپاره جوړوم چې هغوی دا نشي افورډ کولی چې هغوی یاره کورس ته لاړ شي هغوی په کورس کې 2000-3000 روپۍ ورکړي صحیح ده هغوی دا نشي افورډ کولی نو ما دغه سټرګل راغستې دغه خواري مې راغستې په دې کې یوازې د رب رضا موجوده ده چې زما انسانانو ته خیر ورسېږي زما خلکو ته خیر ورسېږي زما د خپلې خاورې ته زما د خپل ولس ته خیر ورسېږي نو زما تر ټولو ستر نیت دا دی بس کومه غلطي چې ما نه کېږي انسان دی نو هغه اګنور کوئ یا ما ته کامنټس کې لیکئ نو انشاءالله هغه به زه اصلاح کوم نو زموږ دا ویډیو زموږ چینل تاسو ځان سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ تاسو زموږ چینل مخکې لاړ شي باقي په رب ذوالجلال سپارم الله دې وکړي چې په خپلو چارو کې کامیاب اوسئ السلام